ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مصطفی نصر یم د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. نن ورځ غواړم تاسو سره دویم کلاس د هیلیم 10 په باره کې معلومات درکړم. د هیلیم 10 په باره کې یعنې زموږ استاسو د هیلیم 10 دویم کلاس ده، دویمه ورځ ده. انشاءالله په نن ورځ درس کې به انشاءالله موږ دغه چې کوم کنټینټس ما لیکلي دي د یو دوه درې کنټینټس ما لیکلي دلته دا به ډسکس کوو. ښه دوستانو، اول به ډسکشن په دې کوو چې هاو ټو یوز هیلیم 10 فور فري. دا مې دریم لیکلی ده او خیر زه غواړم چې اول د دې په باره کې خبرې وکړم چې هیلیم 10 فري څنګه استعمالولی شو، څه طریقه کارې ده. له دې لپاره سمپل دوستانو تاسو راشئ یا د خپل ګوګل کروم براوزر ته راشئ. دلته سپوز ما ولیکه، زه به د خپل دویم براوزر ته راشم او دلته به زه سمپل ولیکم چې هیلیم 10 free membership. هیلیم 10 free membership یا هیلیم 10 هم کولی کوي. په دې باندې هم کلیک کړئ دوستانو. دې مو چې کله کلیک کړه د هغه وروسته پس باندې تاسو کلیک کړئ دلته راشئ. یا که پریویس ټایم کې دلته اکاونټ جوړ کړی وي نو بیا تاسو پس باندې کلیک کړئ لاګین باندې. یو دوستانو لکه دلته هم تاسو یې کتلی شئ چې سټارټر په 29 پلاتینم په 79 باندې ده او ډایمنډ په 229 باندې ده، 229 باندې. پرایسینګ کې همدا معلومات تاسو ته درکوي چې د دې پرایسز څو دي. پرایسینګ مینس د دې ټول معلومات. پلانس ان پلانس څو قسم 3 قسمه پلانونه دي. نو موږ په سټارټر پلان انشاءالله دا زه پرچیز کوم که چا هم ضرورت یې درلوده نو ما سره دې تماس کې شي. ښه دوستانو، موضوع دا وه چې هیلیم 10 کې فري اکاونټ څنګه جوړېږي. ساین اپ فور فري باندې دلته کلیک کړئ. ساین اپ فور فري د هغې وروسته فرست نیم لاست نیم ورکړئ. سمه ده دوستانو، یو پاسورډ ورکوي. فرست نیم او ایمیل. سپوز زه یو په اکاونټ جوړوم د مصطفی په نامه، د مصطفی خان. هغه وروسته زه یو ایمیل لیکم. زه ایمیل آی تھنک ما مخکې اکاونټونه دلته ډېر جوړ کړي دي، خو زه غواړم دلته زه یو ایمیل واچوم چې کوم ما سره په خپل جیمیل کې دلته ساین ان ده. زه به سمپل زه دا راواخلم چې دا ده. فرست نیم به زه ولیکم چې دا د کوم ایمیل ما جوړ کړی ده. دا د احمد خان. اصل کې ما احمد لیکي خو دا ان پکې زیات شوی ده، احمد خان په نامه ده، خو ساري مس سپیلنګ ده، احمد خان ما ورکړی ده. د دې ایمیل نمبر چې ده احمد احمد خان ده 2009@gmail.com. سمه دوستانو، د هغې وروسته پاسورډ باندې کلیک کړئ. په پاسورډ کې ګوره د هیلیم 10 د خپل ویب سایټ تاسو یو پاسورډ سجیسټ کړئ. ګوره سجیسټ سټرانګ پاسورډ چې د دې کوم یعنې کوم چې دلته دا کوم دا لاندې 3 هغه یې ورکړي دي چې دا باید ستاسې په پاسورډ کې لازمي وي. چې دا اټلیسټ 8 کرکټر یې اوسي. دا به د هغه کې ول دا د دوی خوا نه ریکمنډ کېږي. A mixture of letters, numbers and special character. دا هم په دې پاسورډ کې ول. صحیح ده. دا د کوم چې د هیلیم 10 لخوا نه تاسو سجیسټ کېږي کوشش کوئ هماغه ورکوئ چې په هغه کې هر څه کېږي. خپل د خوښې یو پاسورډ دلته هم ورکولی شئ. سپوز زه دا ختموم، زه راځم دلته ورکوم چې دا پاسورډ ما ورکړه. سمه دوستانو، د هغې وروسته دلته بهر کلیک کوم. په دې کې هم د ما درې واړه قانونه ورسره اګري شول. د هغې وروسته بس باندې کلیک اګري باندې اګري چې کله کلیک کړه ساین اپ باندې بیا کلیک کړئ. سمه دوستانو، دا اوس سرچینګ کوي. اوس به څه لیکي دلته ان error occur please try again later. یعنې څه مشکلات دي پکې. دغه طریقه کار ده دوستانو. بیا هم تاسو په هغه کوئ. زه به بیا کلیک کړم. This email address already have been taken. صحیح ده، already been taken. it means مخکې ما به دې اکاونټونه جوړ کړي دي. نو زه څه کوم، زه به په لاګین باندې کلیک کوم. بیس تر وروسته به دې باندې کلیک کوم چې چا نه وي جوړ کړی نو هغه پس باندې کلیک کړئ یا په ساین اپ باندې کلیک کړئ. صحیح شو. زه بیک کېږم، بیا بیک شم دې نه، زه لاګین باندې کلیک کوم. سمه ده. لاګین مو چې کله کلیک کړه دا زما ګوره په دې اکاونټ ما جوړ کړی ده. په کوم مې چې اوس ورک به هم جوړ شوی و. بیا سمپل په لاګین باندې کلیک کړئ. اوس ګورئ دلته ما اکاونټ جوړ کړی دا په صحیح توګه دلته لاګین شوم. ګوره مصطفی نصري دا زما د هیلیم 10 مین ډیشبورډ د مین انټرفیس ده د هیلیم 10. سمه ده دوستانو، نن مو څه وکړل، نن موږ د هیلیم 10 په ویب سایټ باندې یو اکاونټ جوړ کړه. اکاونټ کې طریقه مو څنګه مخکې درته وښودله هماغه طریقه ده. هېڅ هم پکې څه نور څه زیات نشته. خو صرف دا و چې زما په ایمیل باندې اکاونټونه جوړ شوي دي.
یو میاشت دپاره تاسو ته هر یو میاشت تاسو فری د یوز کولی شئ خو په فری کې مې ته څنګه یادونه وکړه چې زموږ لیمیټډ ډیټا راته شو کوي صحیح ده بیا ګوره دلته آپشن هم راکوي چې دا اپګریډ کوي څه وکړئ اپګریډ وکړئ صحیح ده ما سره اپګریډ پلان هم شته زه به ټول کلاسونه په اپګریډ باندې اخلم خو دا مې چې دوستان دا وګوره ویلکم مصطفی نصري اټ مینس چې ما مخکې دلته اکاونټ ساین اپ کړی و او بیا مې اوس لاګین کړ سمه دوستانو دا د هیلیم 10 انټرفیس ده صحیح ده د دې د سافټویر فرنٹ پیج ده چې په دې کې موږ سره ډیشبورډ دی ده صحیح ده دا د دې هیلیم 10 ډیشبورډ ده مین ډیشبورډ او بیا موږ سره ټولز چې کوم دي په هیلیم 10 کې کوم ټولز زموږ په کار راځي چې په دې ټولو کې موږ سره زیات کوم راځي بلیک باکس د دې ته ما سټار ورکړی ده بیا په دې کې زموږ ډېر په کار راځي سیریبرو راځي میګنیټ راځي صحیح ده مایلس کیورډ هم راتللی شو خیر دې کې زموږ دومره کار نشته دا درې ټولز ما تاسو د امازون په برخه کې دې درې ټولز څخه ډېر استفاده اخیستلی شو میګنیټ سیریبرو او بلیک باکس صحیح ده دوستانو دا دوستانو زموږ د هیلیم 10 دویم کلاس و چې په هیلیم 10 کې اکاونټ څنګه جوړیږي او څه ریکوایرمنټ دي لکه څنګه مې یادونه وکړه ټری آوټ او ریسرچ ټول په دې کنټري کې ګوره دا هیلیم 10 کار کوي اوس کې تاسو ته پوښتنه راځي چې په کوم کنټري کې یو ټول کار نه کوي هغه وجه څه ده ګوره یو ټول چې په یو کنټري کې لانچ کېږي هغه چې هغې سره د هغې کنټري د امازون د یو کال دوه کالو ډیټا نه وي په هغه کنټري کې دا ټول بیا کار نه کوي لکه څنګه د کیپا یو ټول دا به تاسو سره د کلاسونو دغه شریک کړم کیپا ټول په یو ای کې کار نه کوي ډاټ ای ای موږ چې لکه موږ ورته ډوبۍ وایو یو ای یونایټډ عرب اماراتس صحیح ده په سعودي کې هم کار نه کوي کیپا او دلته ګوره دا کار کوي صحیح ده دوستانو چې کوم کنټري کې د یو ټول سره د کنټري ډیټا نه وسی په هغه کې دا ټولز نه لانچ کېږي د امازون د ډیټا د یو دوه کالو پریویس ډیټا نه وي په هغه کنټري مارکیټ کې د امازون دا نه لانچ کېږي دوستانو دا و زمونږ دویم کلاس د هیلیم 10 چې د اکاونټ څنګه جوړیږي بیا هم زه دلته راشم چې د اختیام دا ورک وکړه هاو ټو یوز هیلیم 10 فور فري دا خو هم ډسکس کړه how work on Helium 10 interface مې لکه explain هم کړ درته دې کې دا ټول سره کار زینو ریسه سره زموږ کار نشته صحیح ده اکاونټ په څنګه ساين اپ کې دا ډسکس کوي یا سرچینګ کې د پاره سرچ کوي لانګویج هم چینج کولای شي چې انګلیش نه لوا نور لانګویج دلته ورکولای شي دا به څنګه اپډیټ کوو دا به موږ سره کمینګ ټایم کې ایکسپلین کوو my products چې کوم products تاسو سره فیورټ تا چولې دي کمپیټیټرز یو پروډکټ کمپیټیټرز واړي دا ټول ان شاء الله ایکسپلینیشن دې کیږي نو زموږ کمینګ لاسونه بس باندې په دې امازون دا ډیشبورډ نه بلکې په ټول باندې چې دا ټول د هیلیم 10 دا ټول څنګه استعمالېږي څه استفاده کوي په دې باندې به کمینګ ټایم نیسي صحیح دا هاو ټو میک ان اکاونټ هیلیم 10 دا مې هم درته ویل چې څنګه اکاونټ پکې جوړېږي هاو ټو یوز اټ فور فري دا چې اکاونټ پکې جوړ کړي به فري استعمال کړي ورک آن هیلیم 10 انټرفیس همدا و چې د هیلیم 10 دا انټرفیس دا کوشش وکړئ ټول پکې اکاونټونه جوړ کړئ د یو میاشت لپاره تاسو ته فری ممبرشپ درکوي نو بیا هغه اکاونټ د ایمیل څخه کې تاسو بل ایمیل ته چینج کړئ لکه څنګه ما ایمیل ورک هغه ایمیل چې ما یوز کړو دا یو فکر کوم دا غي ایمیل یو میاشت پوره شوی و امیدوارم دوستانو چې په درس باندې پوه شوي وئ د هیلیم 10 د دویم کلاس په درس باندې کوشش کوئ زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او د ټالی بټن هم د سره دباو کړئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ